راګي پکار دي ګلاب چې چې غیر تی پښتنو تاسو زړونو کې جذبي پکار دي عوامی نیشنل گن پا گراس روٹ لیول تنظیم سازے تا دوام ورکڑ دے پا دا غاڑا تیر ورز لال حویلے پرش کے دے وی دستوری تا بیا شوی وا دا دستوری صدارت دا تحصیل سدم روستم صدر الخاج پزرامان بنیامین کولو دا نظامت چارے زلی جائنٹ سیکرٹری زوار حسین تر سر اکڑے پا دے موقع دا ویلج کونسل نمبر تین او چار تنظیمی عمل پائے تا ورسے دا او دا نامزد عہدیدارانو پا باقاعدہ توگا دا ہاؤس نا منظوری واغستے شوا مشرانو پخپل وینا کی ویل چې تنظیمی عمل دوامدار دے او دا دراتلون کی سیاسی حل و زلو دا پارا تیارے دے دا چارواکو خپے خوی دلی دی قوم دا موجودہ حکومت نا سخت مایوس شوی دے خپل ورز دا دی دا پارا بیدارو دا سیاسی دغه دا پارا دا کجی راکم حکومت پا مبال راغلی دے راکم تبعی جوڑا کری دا غریب دپارا ناکم گرانے را غریبی جدی مهم دپارا ہم پاسو سے کچھ ردی خلق سراسی دی نوینا و سرسنشت و الحمدللہ زون دا وامن اشتر پاتے ہر ورکر ہر مشر سرا یو پار طریقہ بانی و سری سرا خبر کمیشی و اگر دا تعلیم لخاز بانی و اگر دا صحت لخاز بانی او و اگر دا دی مرد دا خدمت دا پاری دادا باچا خان بابا پاٹی گا پدے کے نور سے نشتا خدا یو خبر دا دا دی عزتوں نے نڈا کر عزت پر لگر کو او دی عزت تم مدر نساتو او انشاءاللہ تعالیٰ کا خیری انشاءاللہ تعالیٰ ستا دا باچہ خان باپا پردی ستا سخون تی فلانی نمیالی زمینی پکے میدان تشی نظما پا خیال بانی جزا دا یقین ساتا ہوں جزا مونگا کا ڈلنگون دا مخینا اس دیر زیاد بدل دی کا خیری پختو خستا سمور نے جب دا مونگا واسکٹ مونگا سب لے لرکلی پینٹ بو خستے مونگا پری لرکلی مونگ ہر یو کاز دا پختو پری خیدے میں سر دور گرز مونگو پی لرکلی چی مور نے جب آگے تل وارو چی پختو بیا جو لے کول وارو چی پختو بیا جو لے کول وارو زمون سر نو لشملی پکار دی زمون سر نو لشملی پکار دی مرگو دا سی جنگی پکار دی مرگو دا